وچ میوه برخه ده تو ګوري خی بیرو بار ده یو مخ سم کشینه نو چی راشه ده لاندې غوښ ته راورسېدو وچېدلو ته ضرورت نشته بس تیار یې وچ کړی دی هغه ځای نو د کابل وچې غوښې مې هم درباندې ولیدلې رود را روان دی خلاصېږي نه ټوله ورځ دغه کیسه یي د مرغانو بازار دی جل دی جل دا ما د ښځو بازار دا بیا داسې سټایلي چرګان دي نه دی سر چپه جیل ولې دا به زر افغانۍ ورکوي د ټوله چرګان یا یو مې دا غبي ټور ته رانیوی لاین زمری او یو دا فوټبالیست ورته رانیوی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیا هم کابل بارانی هوا او زموږ هم بالا د سیدی چې روژه نږدې شوله په نن او سبا کې به ځو نو منډۍ ته راغلو موږ ورته یو شی مۍ د کور لپاره سودا کوله ماشومانو لپاره کوم د بازي سامان رانیوی یو څه هاخوا دې خوا شاپینګ به و نو تاسو راځئ زویا دې لپاره یو شی مۍ هم رانیسو او شاوخوا ګرځو په دا منډۍ کې کابل کې کاروباری غټه منډۍ ده نو هر شی پکښې پیدا کیږي چې څه دې زړه وغواړي هغه دلته پیدا کیږي دا هغه یې دا ده وچ میوې برخه ده ته وګورئ دلته نو ډېر بیروبار یې او نن سبا نو دا بارانونه دي دا لار هم خرابه ده ټوله دا کوچنایي دي دا خوند نه لري دوه سوه به درکړم ستا سل دا هغه ده دا ډېر ښه ښه بادام دي نمکین بادام دي لاره بیخي بنده ده داسې ورته وګورئ ها بیخي بیروبار ده یو مخ داسې کرار کرار په پښو روان یو ګولي دي او ګولو ته وګورئ ګولي ګوړه ده ګوړه توت دي ښایسته کوچنی دوکان سم کښېنه نو چې راشه نو دلته ډېر بیروبار دی زه به غږېږم ډېر نه خالي تاسو سیل کوئ چې څه کیسه ده په منډۍ کې د خلکو داسې رود را روان دی خلاصېږي نه ټوله ورځ دغه کیسه یي یو څه داسې په لوړه نقطه کې ورته راغلم لوړ راوختم لمر هم په لوېدو دی بیا ټوله دا شیرینې پروشانې دي خواږه خواږه شانې دي څه شي راواخلم قسم قسم پلمیر تر یو خلتم پلمیر ته واخیستل دا نو کابلي پلمیر دي څه مشهوره دي دورې هلته نو ټوله ده شیرینې پروشنې ده اوس نو دا بیا داسې د تسکو د دې شان دوکان دی ته وایه چې زه دروښیم ډېر ښایسته ښایسته تسپې پکښې کې دي دا نو ټول د حاجیان مجان چې راځي په دې کې ځینې ځینې ډېرې غټې هم دي دا هغه دي موږ هم قرار قرار روان یو ځینې ځینې شان چې وینو هغه رانیسو چې خوښېږي مو چې خولی یو د دې شان دوکان دی دا بیا داسې د مرغانو بازار دی خاص مرغانې پکښې کې هر قسم شان شته دا فکر کوم جل دی جل دا نو شوکیانې هغه به پوهېږي راځي داسې پکښې وګرځېږو داسې به ولاړ شو پکښې کې بیا دا چړي و دا شان کې دا کفتاري دي دا کوترو حیوانات سامانونه دي ټول صحیح
دا غم کفتاری دی ها سیر شش کفتاری نسته تا ورڅون شایستا کفتاره ده نه یو سیر ته ټول بس دغه شان دا خو نه پکې راځي کوم ځای در وکړو پر دای باندې چې غوکی غول وکړل دا فکر کوم کرکان یو او دا کرکان مالمیږي یا پته دې دا واټر وکنري چې ورته وایي دا بیا دانې مانی دي دلته څان دی څه ژواژه ده دا خو ماده ښځو بازار نونه ډېرې قبورې سره کوي یا غلف را وکړه دا واټر وکنریان دي دا بیا داسې سټایلي چرګان دي نه دی اثر چې په جیل ولې یو قسم داسې ژواژه ده د مرغانو داسې خپل ځان ته یو میوزیک دی ډېر خوند کوي قسم قسم غږونه دي دا هغه دی نو بس د لاندې غوښو ته راورسېدو نو بس ټولې ګوشتې قاق یا هغه لاندې غوښې چې ورته وایي دې خواته ورته وګوري دا به د چی شي پسه به وي نه پوهېږم بل شی خو نه وچېږي چندانې دا هغه دی داسې درته وګورئ ډېرې پسهي غوښې معلومېږي دا وایي پسه دی کیلو په 200 افغانۍ ده نو بله 400 کیلو وړئ تیار لاندی دی تیار لاندی دی وچېدلو ته ضرورت نشته بس تیار یې وچ کړی دی هغه دی نو د کابل وچې غوښې مې هم درباندې ولیدلې که مو لاندې نه یې کړی بس راسئ لاندې غوښې دي تیارې دا بیا لکۍ مکۍ دي ده روبا چې دی ورته وایي او موږ ډله ورته وایي دلته بیا وچې ډوډۍ ده هلته دې خوا ته وچې غوښې ولې دې خوا ته بیا وچې ډوډۍ ده دلته بیا چرګان دي دا وطني چرګان دي انو تقریبا ټوله دسې کومه ساحه ورته وایس پل خشتي ورته وایس روشګاه ورته وایس یو چرګ به درباندې ووینم ښه ښایسته هدسې دا چرګ دا ښایسته شي دا اوس په څو دي په څو ورکېده دا غټ چرګ یې په څو دی دا دا چرګ په 1000 روپۍ دی یو کیلو غوښه کوي ښه دا هغه دا په 1000 افغانۍ ورکوي زه ډېره مننه نو اچې دا ټوله چرګان دي غټ غټ چرګان دي دا هغه بیا څونه غټ چرګ دی دا بیا کیکو کلچي و دا شان دي دا چوک دی سری چوک چې ورته وایي دا بیا دیګ بخارونه و دا شان دي نو راغلو موږ د زویا او د ذکرا زویا خو لا غټه ده موږ د ذکرا لپاره به یو د بازي شی واخلو دا انتیکه شی دی کم یو دا ډېر ببر دی ببر ما ته یې ویلی چې ناوکۍ راوړه نو اوس پسې ګرځمه چې ناوکۍ زده که یا که دغسې یو ایوان مایوان ور رانیسه تاسو انتخاب کې کم یو صحیح دی دا هغه سپی څنګه دی دا هغه څه شی دی چې نوم یې دی هغه ګیم یې هم ستا دی او دره موږ ګرځو نو چې څه شی مو انتخاب کوي بیا به تاسو ته درښکاره کړو نو زویا او ذکراته مې دی څو د بازي شان رانیوله اوس نو نه کېږي بیا په موټر کې در ښکاره کوم چې سم را نیول دي د ده لا لږ خوله معلومېږي نو دا هم جاده میوند جاده چې ورته وایي په کابل کې نو نرمه نرمه واوره هم شروع سوله یخ نو تس یخ دی چې څه درته ووایمه نو دا هغه دی یو مې دا ربیټ ورته رانیوی او یو مې دا لاین زمری او یو دا فوټبالیست ورته رانیوی دا ولا بیا شو دسې دغه شی دی
خندرويه نو ویني نار منار مواورم شروع سو نو بس داو د کابل منډي کافروشي شيرينه پروشي مختلف کوڅه مو د منډي در باندې ولیدله نو تر بل لاګه پوری شو وخت